په ټولو نوال د دغې وطن د نوجوانونو او د ونه سیاسي اتحاد او د ټولې تنظیمي شکریا ادا کوم چې په مختصر وخت کې یو ښکلی پروګرام ترتیب کړی دی. نو عزتمنې خبرې خو ډېرې وشولې، خو زه یوه دوې بنیادي خبرې نورې کول غواړم. پاکستان چې ازودېده په غزي کې میش د هندوانو نه دا مطالبه کړله چې دلته موته حق نه ملاویږي، موته جمهوري حق نه ملاویږي، موته سیاسي حق نه ملاویږي، موته تحفظ نه ملاویږي. نو عزتمنې پاکستان په وجود کې راغی، جغرافیایي تقسیم وشو، جغرافیه تقسیم شوله، خو د موږ چې کومه مسالې وې چې 70 سال د مخه په هندوستان کې د اقلیت کومه مسله وه، نن په پاکستان کې د اقلیت هغه مسله په غرنګ برقراره ده. عزتمنې دغې اقلیت لاسې 15 جرنیلونه د پاکستان 22 کروڑ عوام 22 کروڑ اکثریت کې یرغمل کړی دی د غونډ قوم لپاره. نو عزتمنې جنرال حمید ګل ویل چې د پاکستان جرنل دغه امریکا سلیکټ کوي. نو دغې فوج ته زه د پاکستان فوج څنګه ووایم یا دلته زه خپل فوجي څنګه ووایم. د دغې خال کې عزتمنې نن د مودتو جرنلون غیر ملکي دي، جرنلي یې چې پیرا کېږي یا خو امریکا ته روان دی یا سویزرلینډ ته روان دی یا پیرس دوبۍ ریاض ته روان دی. ده دلته نه بچی شته، ده نه دلته ښځه شته، ده نه دلته کور شته، دا غیر ملکي فوجیون دي د میږ. نو عزتمنې پښتون د پاکستان سره بیروني تجارت د پورايي ته شی نشته، نه یې څوک موټر کو نه یې څوک لیپټاپ کو، چې خپل یې په ملک کې کوم پراډکټ دی د دغې غلې په منځ کې تقسیمیږي او د موږ د تووینه پښتون قوم دا د درمداد پورايي سیمړوي، په دغې باندې تجارت کو انسانون خرڅوي، بل یې هر ته شی په ټپه وي لور دی. عزتمنې جرنلونه بچیون ته سویمینګ پول یې نه جوړ کړي دي، یو منټ چې د سویمینګ پول نه راوبوسې د کب غوندې رژده کړی دی مړېږي. او د مو بچیون د مو نوجوانون د مو مشرون اغوا کوه، قتل کوه، ډاروایي، پریشانوایي. عزتمنې په یوه منصوبه بندي سره په وزیرستان کې نشاور اشیا ډېر په تیزي باندې راون شوي دي. د سکول بچیون نوجوانون په نشا وخته شوي دي، په دا نشا کې دا ریاستي ادارې برابر شریکې دي. دا دلته په وطن کې غربت غواړي، غربت د دغه پوره چې سبا یو سړی په 100 روپۍ په 100,000 روپۍ باندې د بل قتل ته تمینځولی شي. که دولته کاروبار و، دولته روزګار شو، د عوام مصروف شو، دا کاروباري شو، بیا خو په 100,000 سړی نشته. عزتمنې چا خبره وکړې قومي مشر دا نن د میږ مشر دی، عالم نن د میږ ملو دی، قدر یې کی، عزت یې کی، احترام یې کی. میږ بیا د خلک دا نوجوانون ورځي شلته ورټیټېږي، پګړک پسې کوی نشي سمونه ورته کي چې امن د پورا د مو سره ملګری شه یا مو لښکر کا یا مو ته لښکر شه، موږ د تو سره وي. عزتمنې خبر مختصر کوه درته، آخري خبره دا درته کوم چې متحد نشئ، متفق نشئ. ته په داخل کې په دا مشر کې دا ملو دی، ته په دغه رنګ تقسیم شوی، دغه د ریاست و پالیسي دو
چې دا کوم په دغه رنګ تقسیم کی نه انشاءالله دا نوجوانون دغه مشرون مزدردین لیدلی دي تکلیفونه هم لیدلی دي انشاءالله بل داسې درد بل داسې تکلیف چې په دا کوم راځي او اول نه په دا نوجوانون راغلی وي ډېره مهرباني